اوکې. بسم الله الرحمن الرحیم. که ستاسو یاد شي نو مونږه په پریویس کلاس کې سلګ ډیر بحث کړی وو په څه باندې، په اکویلیبریم باندې او په پریمیم او په ډسکاونټ باندې. نو امید دی چې ته په هغې باندې پوه شوي چې په پریمیم کې مونږ څه کوو او په ډسکاونټ کې مونږ څه کوو او اکویلیبریم څه شی. په نننۍ ویډیو کې به مونږه بحث کوو په لیکویډیټي باندې چې لیکویډیټي څه شی دی او څو قسمه لیکویډیټي ده مونږ سره. نو لیکویډیټي مونږ سره دا لیکویډیټي په ډیرو قسمونو باندې، خو چې مونږ یې په براډ کنسپټ باندې وګورو نو مونږ سره دوه قسمه لیکویډیټي ده چې یو ته ویلی شي انټرنل رینج لیکویډیټي او ایکسټرنل رینج لیکویډیټي. نو لږ شانته کې مخکې ځو بیا او هغه تاسو ته ډیفاین کوم، خو د هغې نه مخکې لیکویډیټي څه شی دی. liquidity, the fuel of the market is called liquidity. the market تیل یعنی خوراک چې liquidity په مارکیټ کې نه وي نو بیا مارکیټ نه چلي without liquidity. او تاسو ته ما لږ داسې ویلي مو چې liquidity هغه کنسولیډیشن ایریا کې وي، یعنی اغستل او خرڅول هلته زیات کیږي. نو هلته لږه لیکویډیټي سیوا وي چې کوم ځای کې اغستل او خرڅول کیږي، یعنی آرډر جنریټ کیږي، آرډرز اخلي، څوک اخلي څوک خرڅوي، نو هغه زموږ سره لیکویډیټي جوړوي. تاسو ورسېدئ. او سمارټ منی از د لیکویډیټي پرووایډر، او دغه لیکویډیټي چې کوم ده دا مونږ ته سمارټ منی او سمارټ منی خو ته پیژنې دا مونږ ته هغې پرووایډ کوي. په مارکیټ کې په هر ځای کې لیکویډیټي شته، په هر ځای کې لیکویډیټي ده. او مارکیټ یعنی سمارټ منی صرف د حق لیکویډیټي پسې ځان رسوي او هغه لیکویډیټي اخلي. ولې اخلي؟ ځکه چې هلته ما او تا اغستل او خرڅول کړي، نو هلته له ټولو نه زیاته پیسه پرته وي. نو د دې کار دا دی چې دی هلته کې لاړ شي او هغه پیسه ټوله ځان سره راواخلي او په خپل طرف باندې بیا روان شي. څوک؟ مارکیټ. نو که دا تاسو وګورئ سمارټ منی مونږ سره دا ټول هغه ریټیل ټریډرز دي، تاسو ته ما ویلي دا سمارټ منی چې دی غواړي دی چلی، نو چې په دې باندې دی اغستل او خرڅول وکړي نو دی راشي او د دې هغه ټوله پیسه واخلي او بیا په خپل طرف روان شي. په دې ته پوه شوې وې په تېر کلاسونو کې. نو اوس ځو او ګورو چې مونږ سره څو قسمه لیکویډیټي ده. دوه قسمه. تاسو ته هم وایي there are many types of liquidity, but broadly there are IRL and ERL, the one of the most important liquidity. دین علاوه په مارکیټ کې نور څه شته نه، یعنی انټرنل رینج لیکویډیټي او ایکسټرنل رینج لیکویډیټي. انټرنل رینج لیکویډیټي هغه لیکویډیټي ده چې په دې کې مونږ سره پی ډي اریز راځي. اوس پته وی چې پی ډي اریز څه شی دی، نو دا مونږ سره اډر بلاک، اف وی جی، لیکویډیټي وایډ ایټسټرا. ډیر داسې پی ډي اریز دي چې را روان به مونږه په کلاسز کې وایو. اوس د دې پی ډي نه سره راځي نو دا خو تا په تیر کلاس کې ویلی و څه پریمیم او ډسکاونټ. چې کله مونږ سره دا اریز دا پی ډي اریز چې کوم دی دا اریز چې کله مونږ سره په ډسکاونټ کې نو مونږ اغستل کوو، او چې دا اریز مونږ سره په پریمیم کې نو خرڅول کوو. او دا اریز کم دی؟ دا اریز دی اډر بلاک دی، اف وی جی دا لیکویډیټي. او دا چې کله اف وی جی مونږ سره په ډسکاونټ کې ملاو شي نو مونږ اخلو، او چې په پریمیم کې نو سیل کوو. تاسو ته په دې بحث شوی و. دا انټرنل رینج لیکویډیټي دا. او ایکسټرنل رینج لیکویډیټي it include high and lows. کم چې زمون سره های دي او لوز دي دا زمون سره ایکسټرنل رینج لیکویډیټي ده. دا ځان سره یاد ساتئ. اوس ته په چارټ کې مخیم
high of the session اوس پته وی چې سیشن څه شي دی نو په سیشن با بلا یعنی بیل کلاس weeks months and trend lines یعنی کوم چې زمون 13 هفته د هغه هاي د یا لو دا هغه مون سره ایکسټرنل رینج لیکویډیټی دا یا 13 منث چې کوم دی منثلی کینډل د هغه هاي او لو مون سره ایکسټرنل رینج لیکویډیټی دا او ټرند لاینز یعنی د ټرند لاین لیکویډیټی مون سره ایکسټرنل رینج لیکویډیټی دا او دا سي اولد لو او اولد هایز یعنی زاړه چې کوم زمون سره هایزي او لوزي دا زمون سره ایکسټرنل رینج لیکویډیټی دا نو څنګه مخه دا چې دا ایکسټرنل رینج لیکویډیټی یعنی دا هایز او دا لوز دا درته په چارت کې وخم راځي چې چارت طرف ته لاړ شو کدا وګوره نو دا مون سره د منثلی چارت ته د منثلی یعنی دا یو کینډل مون سره یو میاشت شو کوي کزه دلته کې دا کینډل وګورم دا یوا یعنی دا بلیک چې کوم جوړه شوی دا سیل سایډ دا د دې دا لو او د دې دا هاي ما سره سدي ایکسټرنل رینج لیکویډیټی ایکسټرنل رینج لیکویډیټی د مون سره او مون سره چې کوم دا هایز دي یعنی دا تاسو ته نری نری دی دا ویکس ته تخاري ویکس دا مون سره ټول ایکسټرنل رینج لیکویډیټی دا ویک شو او کله چې مارکیټ سمارټ منی په دوه طریقو چلی انټرنل ترازی او ایکسټرنل ځان سره اخلي انټرنل ترازی او ایکسټرنل ځان سره اخلي نو کته دلته وګوري نو اف وی جی دا تماوس وی دا اف وی جی دا په دې درو کېندل په منځ کې چې دا کم ګیپ دی دا یو کېندل دو کېندل درې کېندل دی په منځ کې دا ګیپ کاری دا مون سره دا اف وی جی او اف وی جی خو تا پر وخت یو کنه چې دا مون سره سدي انټرنل رینج لیکویډیټی نو کله چې موږ سره مارکیټ انټرنل ته ټیپ کوي نو دی بیا څه خلی ځان سره ایکسټرنل او ایکسټرنل کې موږ سره اولد هاي راځي یعنی هاي چې کوم وی دا موږ سره ایکسټرنل وی مارکیټ راغی انټرنل ته ټیپ کو او ایکسټرنل واغسته دا هاي موږ سره ایکسټرنل دا هاي موږ سره ایکسټرنل دا لو موږ سره ایکسټرنل دا هاي موږ سره ایکسټرنل دا ایکسټرنل یعنی مارکیټ تاسو دا کتلی شي دا هاي د لوز پس راغلي دي او د دې هایز نمبر دی دا لوز ځان سره غستري دي د دې لیکویډیټی پس راغی د لیکویډیټی پس راغی مارکیټ دلته کې او دلته کې موږ سره اوس روان دي د هایز پسې دا هایز ټارګټ کوي اوس پته نه لګي چې را روان سو میاشتو کې با دا هایز موږ سره اخلي چې دا موږ سره دا ERL external range liquidity دا شوا دا external range liquidity دا external range liquidity دا low دا یعنی دا اور دا هاي ځنی دا هاي تاسو ښکاری کنه دا هاي شو دا لو شو دا هاي شو دا لو شو دا هاي شو دا موږ سره ټول external range liquidity دا او چې کله موږ سره مارکیټ یعنی ویکلی باندې وګورو دا ټول موږ سره هایز او لوز دا موږ سره سدي ایکسټرنل رینج لیکویډیټی دا ما مارک کړی دی اوس پدې کې دا لوز هایز دا وکونه تخکاری دا موږ سره ټول ایکسټرنل رینج لیکویډیټی دا دې پسې مارکیټ زی او راځي دې صرف کله هاي اخلي او کله لو اخلي کله هاي اخلي او کله لو اخلي یعنی کمزې کې چې رسول نه زیاتې پیسې پرتی چې مونږ کله ټریډ ولګو زموږ سټاپ لاس یاره دې دلاندې راځي دې دلاندې یاره دې تپاسا نو کله چې دا دلته کې راغی مارکیټ او دا هاي مون سره جوړ واپس راغی دا بیا واغسته ول دلته کې زموږ سټاپ لاس پرتی دلته واغسته او دې لو پس را روان دي یعنی دا لو دلته کې دا لو هستره دا وګوره دا دا لیکویډیټی ځان ته خپل جوړي او اخلي خلک ټریپ کوي څوک پکې باین کوي څوک پکې سیلینګ کوي او بس راځي او دا هغه پیسې ځان سره اخلي
نو امید دی چې ته به په دې های او په لو باندې پوه شوې په لیکوډیټي کې. نو چې سبا کلاس کې درته د سیشن هایز او د سیشن لوز وښیم چې دا زموږ سره د سیشن های ده او د سیشن لو داسې د ویکلی های ویکلی لو یعنی د هر یو کینډل د پاسه دلته موږ سره لیکوډیټي پرته ده. امید دی چې ته به په دې کلاس باندې پوه شوې او پریکټس هم کې لګیا وای. ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې به ملاقات کی. الله حافظ.